نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون. عزتمند ورنو، مخکنی درس کی د دریم شرط تذکرہ وشوا چې د تکفیر معین د فاره دریم شرط دا دی چې حجت به قائم شوی وي په هغه چا باندې چې کم چا نه د کفر خبره اورېدل شوی دی یا د کفر عمل ترینه لیدل شوی دی. چې کله حجت ورباندې قائم شوی وي، مسلې وضاحت ورته شوی وي، معلومات ورته وي، د هغې نه بعد د دا کار د کفر وکړي، د کفر خبره کړی و، دا به کافر وي. سره د نورو شرایطو، نور شرایط هم وروسته ان شاء الله ذکر کوو. او که چیرې دا سړی ناپوه و، جاهل و، د دې خبرې حقیقت ورته معلوم نه و، په دا جهل مانع دی د تکفیر. د نن درس موضوع دا ده چې جهل مانع دی د تکفیر، په دې باندې موږ دلیل ذکر کوو. اول دلیل د صحیح ابن ماجه حدیث دی، حدیث نمبر 1503. عبد الله ابن ابي اوفا رضي الله عنه فرمای چې کله معاذ رضي الله عنه د شام نه راغلی، نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته سجده وکړه. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې ما هذا یا معاذ، دا څه کوي معاذ؟ انکار یې ورباندې وکړ. نبی علیه الصلاۃ والسلام انکار وکړ چې دا څه کوي، ما ته سجده کوي؟ هغه عذر پیش کړ چې یا رسول الله، د دې خبرې وضاحت یې وکړ، وایي زه شام ته راغلم، ما د شام خلق مونږ دکړه چې خپلو مشران ته سجده کولې، نو زما په زړه کې دا تمنا رااله چې مونږ دا کار ستا لپاره وکړو. نبی علیه الصلاۃ والسلام منع کوي، وی فرمایل که چیرې ما امر کړی یو کس ته چې سجده وکړي غیر الله ته، نو ما به امر کړی وای زنانه ته چې خپل خاوند ته سجده وکړي. یعنی که سجده غیر الله لپاره جایز شی وای، د ټولو مخکې به ما ښځو ته حکم کړی وای چې خپل خاوندان ته سجده وکړي. نو سجده غیر الله ته د سره جایز نه ده، د دې خبرې وضاحت یې ورته وکړه. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د معاذ بن جبل تکفیر ونه کړ، پوهې کړه په دې خبره باندې، ځکه د دې خبرې حقیقت ده ته معلوم نه و. تعویل یې وکړه په دې کې، تعویل یې کړی و، د خبرې حقیقت ته نه و رسېدلی. د دې وجې نه امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ د دې حدیث نه لاندې لیکي په خپل کتاب نیل الاوتار کې، وایي په دې حدیث کې دلیل دی په دې خبره، چا چې هم سجده وکړه غیر الله ته د ناپوهي په وجه، د باندې د کفر فتوا نشي لګول کېدی، دته د کفر نسبت نشي کولی، ځکه جهل چې دی دا عذر دی. سبحان الله، امام شوکانی رحمت الله علیه په نیل الاوتار کې څومره بهترین وضاحت کوي، او فی هذا الحدیث دلیل علی ان من سجد جاهلا لغیر الله. په دې حدیث کې دلیل دی په دې خبره، چا چم سجدہ وکړه پنا پوهی باندې غیر الله د پاره سجدہ وکړه، په نو نو د باندې کفر پتوا مشکل لګول کېدی. دا شان ته بل حدیث کې راځي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د قیامت په ورځ به څلور قسمه انسانان الله ته پیش شي. دا حدیث مسند احمد کے مراجی، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ بخبل کتاب سلسلۃ الحدیث صحیحہ کے راوڑی رہے. سلور کا سامنا دا قیامت ورت اللہ تپیش، یو آغا سڑی کھڑو چھے ناو رہ دا، بل آغا لیونے احمق و اللہ تپیش سی، بل آغا بڑا چپیس نپوئے دا، بل آغا سڑی فطرت کے مڑو پا وقت انقطاع دا پیغمبرانو کے مڑو، چھتا دین نو رسید علی. فاما الاصم فيقول دا كون سړی به الله ته وایي چې ربي لقد جاء الاسلام وما اسمع شيئا، اي الله اسلام راغلی و او ما هیڅ هم نه اورېده. احمق به وایي چې یا الله اسلام راغلی و، ماشومان به زه د حیواناتو په ګندګۍ ویشتلم. دبل هغه کس چې په فطرت کې مړ و، هغه به الله ته وایي چې الله ستا رسول نو راغلی ما ته چې ما ته وضاحت کړی وای، الله رب العالمین به د ټولو نه کلکې وعدې واخلي چې تاسو د رسول اطاعت به کوئ، تاسو ته به رسول راځي. نو الله رسول ورته راولېږي د قیامت په ورځ، او د دوی نه به وعده واخلي چې تاسو به د رسول هره خبره منئ، دوی به د الله رب العالمین سره دا خبره قبول کړي. رسول به ورته وایي چې
داخل شي اور تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی فوالذی نفس محمد بیده لو دخلوها لکانت علی بردا وسلاما. قسم باغزاد چې نفس محمد د غیب لاش کړي کچر دا خلق داخل شي دی اور تھا دا اور به وردی باندې بردن و سلامن شي یخ او سلامتی والا بشي. لیکن سو په انکارو کی کچا انکارو کی هغه جهنم ته ځي کچا دا رسول خبر او من هغه جنتی جوړیږي. نو ګوره د دې حدیث نه واضح د دې خبرې معلومات وشو چې جهل حضر دی چې یو سړی ناخبر ای او په دین عمل نه کړي الله رب العالمین به نارا ګروي. او موانع تکفیر په دې حدیث کې ذکر شوه. الله رب العالمین دا څلور کسان معذوره ګڼي. دا شانته نور دلائل په دې باره کې شته چې زه یو حدیث ذکر کوم. دا حدیث ترمذی کې راځي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه کرام سره روان و. هغه نوی صحابه چې نبی مؤمنان و نو دې صحابه کرامو یو ونه ولیده چې په دې ونه باندې به مشرکینو تبرک کوي او خپلې اصلحې به ور باندې زوړندولې د تبرک دپاره. دې نو مسلمانانو د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه مطالبه وکړه چې اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات. یا رسول الله زموږ دپاره مې یو داسې ونه مقرره کړه چې موږ تبرک ور باندې کوو لکه څنګه د دې نورو خلکو ده. نبی علیه السلام تعجب وکړ. تاسو هغه خبره وکړه چې کوم بل اسرائیلو د موسی علیه الصلاۃ والسلام نه مطالبه کړې وه چې اجعل لنا الها کما لهم الها. بنی اسرائیل هغه نو مسلمانانو موسی علیہ السلام دا مطالبه کړی و چې موسی زموږ دپاره داسې یو معبود مقرر کړه لکه څنګه چې معبودان دي د دې نورو خلکو. موسی علیہ السلام ورته فرمایلی وه چې انکم قوم تجهلون تاسو ناپوه قوم یاست. خدا واضح دلیل دی چې جهل حضر دی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا نوی مسلمانان د دې مسلې په حقیقت باندې پوره نه و پو چې هغې خطرناکه شرکیه مطالبه وکړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د هغې تکفیر ونه کړه بلکې هغې معذوره وګڼل. دا شان د قرآن او د حدیث نور ډیر دلایل دی په دې خبره چې جهل عذر دی چې دا غي وضاحت به ان شاء الله ورسته وکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.